السلام علیکم زما ټولو پښتنو ته سلامونه او سونه چې زما ورونه پښتانه دي زمونږ آواز اوري نو ټولو ته سلامونه کوو او الله م ښاد او آباد لره زما چې سونه ملګري زمونږ دا ویډیو ګوري نو ان شاء الله دا میسج د سمخې ته د خپلو ملګرو سره شیر کړي او خصوصا زمونږ دا پیغام د هغې ورونو په باره کې دی او د هغو په باره کې مونږ دا لایف کوو چې ما پرون وی زه به 8 بجې راځم او تاسو ته ما یوه خبره کړې وه چې د یو طرف نه ظلم شروع دی د یو غریب سره او د بل طرف نه نو وروره په هغه خبره کې مونږ لګیا یو زمونږ سره یو طرف والا رابطه کړې وه بیا بل طرف والا رابطه وکړه او جان حبیب نن راغلی دی چې هغه غریبه ښځه کنځلله او د هغه ښځه یاده کړله چې دا بړوه او دله ګوره مونږ پښتانه یو مونږ به د چا ښځې نه یادوو که یو سړی غریب دی که د ویډیو یې د چندې دپاره کړي وو کار څه الله پوه شه او هغه پوه شه خو مونږ به اصلاح راولو روغه به راولو او کوشش به کوو چې د یو بل د عزت خیال وساتو نو زما وروڼه زه 8 بجې رانلم خو زما کوشش دا او زمونږ څه وایفای نشتی ما سیم پریکو او هغه هم صرف د فیسبوک دپاره نو د دواړو طرفونه الحمدلله خبره د 25 لاکو پورې وه او د دمکو پورې شو وه او چې زما بېزتي کوي زما د ښځې الحمدلله د دواړو طرف نه ما خبرې واورېدي او د یو طرف نه صرف 25,000 روپۍ دي په هغه کس چې پرون کوم کس وي زما نه 25 لاک غواړي نه 25,000 دي یا 25 لاک نه دي او هغه ته چې ویلو چې زه به دنه 25 لاک الم نو لکه مثال په طور چې په ماره چا 25,000 یو زه یم که نری زمانې واله او هغه وایي که زه نر نه وم نو زه به ستا نه 25 لاک الم 25 لاک نو زما چې څونه ملګري ای الحمدلله هغه خبره روانه ده کوم ورور چې 25,000 روپۍ دي وایي که دا کس یې ماله راکوي نو صحیح ده که نه یې راکوي نو الله پویا او دا پویا نه یې د ښځې بېزتي کوم نه وسه لانجه کوم نه پرې کیس کوم نه پرې تاڼه کوم ایس پې نه کوم او بل وایي چې ماله دې الله وس راکړي نه د حق زه ورکوم زه حرام نه خورم زما ورور دی د چې په ما 100 روپۍ دي زه یې ورکوم د هغې نه پس زمونږ د ویډیو کار اډو پاتې نه شو چې مونږ د چا په خلاف ویډیو وکړو یا وایس میسج یا تصویر مونږ به اصلاح راولو اصلاح چې یو سړی خبره اوري قانون مني پښتو مني دین مني اسلام مني خبره اوري هغه به مونږ ویډیو ته نه راولو نو خصوصا جان حبیب چې نن کنځلې کوم هغه هلک ته کړلي د هغه پیملي هر څه سراسر غلط ته کړلي زمونږ څه دا نه ښایي زه نن خپله ورځ د ماسپښین نه پس زه لګیا یم یو ته میسج بل ته میسج بل ته میسج اخري هم خبره په دې ځای کړه چې یو وایي زه 30 روپۍ نه غواړم که نه یې راکوي الله والا او دا والا نه وسه لانجه کوم نه وسه جګړه کوم نه یې په کور ورځم نه یې بېزتي کوم او بل وایي چې زما څه شته نه زه به د حق نه خورم زه به د 30 روپۍ لږې لږې ورکوم نو انشاءالله مسله چې ده د 25,000 روپو ده او د خیره سه یو یې د ورکولو نه انکار نه کوي او بل یې د بخلو نه انکار نه کوي نو انشاءالله لکه د هغو به مسله مونږ د دې ځای نه په واټساپ باندې حل کوو د خیره سه ویډیو ته ضرورت نشتی بقایا جان حبیب ویلي چې سید الرشاد دی ولا اوس 25,000 روپۍ راولېږي جان حبیبه انشاءالله چې د هغو مسله به مونږ حل کوو زه به ولا 25,000 روپۍ در ولېږم عزت صحیح دی عزت صحیح دی پښتو صحیح ده حیا صحیح ده او غیرت صحیح دی 25,000 نه چې زه په یوه خبره کې وردېږم او هغه 1 لاک مینو زه به وله لېږم او چې 1 لاک نه چې زه په یوه خبره کې وردېږم او زما وس نه یوه خبره ده 10 لاکو وینو زه به لېږم زما ویډیوګانې چې کوم پښتانه ګوري هغه به لېږي خو مونږ به څه کوو امن به راولو امن امن بدامنی بنا راولو امن برا ولو نو زما ورونو زما سره نت نو ز زک نن رانلم 8 بجې ز را مخامخ نشم ما وس موبایل پریکو سبا به ان شاء الله ملاویګو د مازیګر د منځنه پس او د مازیګر د منځ ته بیخو باسو سبا به ان شاء الله د 8 بجو نه پس ته سعودي عرب پټې باندې لای پرازو غپ شپ لګو او ان شاء الله امید در به کوم چې دا ورونو روغه ما وکړه او وشو ان شاء الله اشو دا ډیر نږدې ده باقي پاتې چې په کل تک ټوک خبرې دي هغه به تیمو باسو نورې که زمونږ په اینه کار کېږي وروره مونږه تابعدار یو زمونږ په دمال په مالی لکه زمونږ چې کومه د وجود نه پې خوله وباسو او په هغه 100 روپو یا 500 روپو کار کېږي نو زه زما ملګري به لس راټولې کړو د 25,000 مسله ده انشاءالله دا به ختمه کړو او خبره به په ورورولۍ بدله شي په دښمنۍ باندې نه نو جان حبیبه که تا د هغه سړي ښځه کنځلله خور مور سراسر دې غلط کار کړي د غلط کار دی والله کوم مرګستیا وکم په غلط کار کې سره سره نه مرګره کېږم په غلط کار کې تر سره ښه انسان نه یم بقایا ته سوې چې هغه 25,000 روپۍ وسته راولېږه
زب ولا 1 لاک در ولېګم 1 لاک نه زب ولا یو نیم لاک در ولېګم چیلنج بنه ورکه منج په کوم خبره کې ور دی ګونو جال مال سر ځان بدن اینا ارسته قربان ارسته قربان زما چې سونم پښتانه دا مېسه شیر کوي چې ټول پښتانه ووري امنګ به کوشش کو چې امن راول امن امن د یو بل خیان دیونه کنزو د یو بل خزی ونه کنزو د یو بل کورونه وران نه کو د یو بل نه کپڑے ونه شلو جګړه ونه کو نه نه نو انشاءالله ورنو اغا ورنو که دیشی دوانا میلاو شی داغو خبر ختم شو دیو بل سیلانجا ختم شو دیو بل نه بلکل یو ویز پا یو نورزم بل ویز پا بل نورزم نو زما چی سونم رونه ای انشاءالله پاینل جواب ماتلا دیو طرف نه میلاو شوی دی چی زوت دا روپای محکوم زوت دا روپای پریدم خو الله اوالا زکه چی زما حق تا دای مالا نرکه یو بل وی چی زی ورکوم زای ور کوم خو ماته به دا صبر وکړي په طریقه طریقه باندې نو خبره دونه نه ده انشاءالله چې زمونږ کم وسو زمونږ د مرګرو کم وسونه انشاءالله که بیخي دا روپۍ ضروري وي نو دا د دې ذمهواري ظالم خو موږ د دې وروغه کوو چې یو بل ونه کنځي یو بل ونه وایي د یو بل څه جګړه ونه کړي د یو بل کپړې ونه شلی یو بل ته لاس ور وانه چي بس زمونږ سوچ هم دغه دی نو موږ پرون ویډیو کړو خو موږ د چا بې عزتي نه کولې چې دلته وایس میسج موږ الحمدلله پرون وانه ورو نوم هم ونه خو تصویر هم شو نه کو زمونږ بس د ویډیو پیغام دا و چې ورور موږ ورورولي راولو روغه وکړي د یو بل سره روغه وکړي د یو بل عزت وکړي بس نو نن زه په دې وجه نه رانلم چې زما سنیټ نه او انشاءالله سبا 8 بجه به زه لایف ویډیو کوم او کوشش کوم چې دا غرونو روغه وکړو که دلس اتو زرو پنځو زرو پنځلس زرو پنځویشتو زرو پورې نو انشاءالله دا زموږ د وس خبره ده هیڅ خبره نشته خو چې دا هغو روغه موږ وکړو او دواړه ورونه ورونه پښتانه دي لکه هغه یو وس هم ښه کړی دي د لکه هغه لاولنۍ خبره چې ما واورېده نو د هغه خبره چې ما واورېده نو هغه د هغې نه چې په دویم کمه وو نو هغو وس هم ښه کړی دي لکه په هغو کې بد نشتی خو تو تو مې مې په وړو وړو خبرو باندې بس اخوا دیخوا شو دی یو بل ته جوابونه کړلی او بس دغه اخوا دیخوا پکې شو دی نوره د خبره دونه غټه نه ده نو زما چې سونه مرونه یی خاد آباد اوسئ خوشحاله اوسئ او جان حبیبه دا خو د 25,000 خبرو ده چې د 50,00,000 یوه لانجه مې مخې ته راشي او پیسله مخې ته راشي انشاءالله هغه پیسله به موږ کوو او 50,00,000 به ول راټولو او پیسله به پر ورولی ختموو زنده آباس پاکستان او زنده آباس پښتانه خاد آباد اوسئ د الله پامان.